ويرى لو لك بكنفرم كوش ده حقيقتي او كان كان اس ډوزه ده نو اول به لكنفرم کوم دي يرى زبر ده ويم چې ما وقرب خو دي هوټل ده تقریبا دو دریو کال ناراض ایشانن په افتتاح ده نه نه جی لکه او خوندې او مزونه ته واخلې سوري مزه او خوندونه ته واخلې و استر کې داشنا په ما خوږی لګي او بریک سره مې ډبل اشاره لګي کنه چې درې میچ زمار بار کنه فری ده ان شاء الله چې سو کوم زمار سره نه خوري بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم اگرانو کتونکو ملوال استاد سرور عبدالجلال خیرخوا یواری بیا تاسو په درن خدمت کې حاضر دي زما پسند کې هغه شخصیت نست یقینا چې بالکل نه تعارف او نه تعریف ضرورت شته غوي ته ځکه چې د سوشل میډیا په دغه لار باندې بار بار تاسو غوي کتلی دي سمره ملګری شې دي د لالان حوالہ تر دو عدنان لالا فوري داسې دغه نور ملګری ټول هپې جندل شي بي دي زمين په دې علاقه کې د علاقې هغه نشاندهی هم د سره دوی کوي او په دې علاقه کې د یو هوټل پرانیسته شوې ده د حوالې سره اول خدای عدنان به شکریا ده کوم چې د هوټل تر راغی د دینه علاوه د وخت را کولم یو جهان مننه السلام علیکم وعلیکم السلام ډیره زیاته مننه شکریا تاسو تاسو د ټول ټیم ډیره مهرباني شکریا عدنان به د هوټل کوم پرانیسته چې شو دی باره کې ستاسو رات لري او بالکل ملکن روډ دی او ګوجرو غړې چې کوم پاټک ته داغي سره خواته یو بهترین هوټل پرانستو شو او زما خیال دی چې پیش او سجی پوینټ دی او چونکې سیزن هم د پیش او د سجی را روان دی نو دا به ډیر مفید ثابتی کی د علاقې خلکو لپاره ان شاء الله امید لرم چې د دوی کوالټي کوانټیټي به هم برابرې خپلو سمره کتون کې زموږ سمره مینوال دی ګوري نو به تاسو چې کم دی یو پر لازم تاسو راشي دلته تاسو زګی چې کم دی ټیسټ تاسو وکړي او بیا به ان شاء الله تاسو ته پته ولګي یغی س ا پر خیر ټیک ټاک کریا د فیسبوک یا د یوټیوب د پاره کو ته یاد س ا پر خو کو یا شجر سیب چیرې به د چا 10000 مونټایز چینل داغه د پاره درې میاشتې روټه پرې دا سبسکرایبر سوري سبسکرایبر چې چا خو چې مونټایز چینل وي او د چا چې 100000 سبسکرایبر 100000 فالوورز په ټیک ټاک باندې خو چې کنټینټ خپل وي د چا په فیسبوک باندې کم دی 100000 فالوورز نو بیدا خو جی سمرا سوشل میڈیا ملگری دی جو ٹولو دا پارا بس رازے سار گرما ما خام درے ٹیما دو ٹیما ہم نے یادا کر جی درے ٹیما یادا کرے دا رازے زان سرا نا درے میاشت دا پارا جی درے میاشت دا کبا دم رکا رکو مونگ ماشاءاللہ دا خیر انشاءاللہ چی سمرا مینوال دی او سمرا یوٹیوبران دی ٹک ٹاکران دی جو ٹول را شو دا موقع دا بیدا بار بار دا موقع نی او نو بجر دا سی موقع را غلی چیرا بوئی داس یو آفر بے ورک کرن دا فرسٹ ٹائم داس یا پر دے چیراش ہو یرا لو لگ بے کنفرم کوش دا حقیقت تی او کنا کنا سی ڈوزا دا نو اول بے کنفرم کو جی در دو عدنان بھی اخری سوال دا نو ټول ملګری کوشش کوم دی سرم تد خبر کوم س گنے سوشل میڈیا ملګرو کے بزیات کم ملګری راجستا په نظر کی یرا جی زمون خدا علاقہ زمون ماشاءاللہ زمون دا مردان او زمون دا کم خوشا کم سیم دا ټول ماشاءاللہ دې دې کې دې کې خخه ایکټیویسټ سوشل میډیا دې خخه ملګری شته تکړه ملګری تاسو ګوره ډېر په ګن شمیر سره کم دې ډېر ملګری راغلی هم دې سوک د ثوابین به کې ماشاءاللہ راغلی دې مردان دا داسې مزه پکې د شرګن نه راغلی منو ډېر ملګری داسې دې دا چن مندړي نه پکې ډېر ملګری راغلی لادا راغلی ډېر دلری نه نو چې داسې مستاران راځي او داسې خسته خسته ګولین راځي لازم خبره ده چې داسې بډیر مخ پوڑان دی پمځ ان شاء الله او ټول ته چې کم دی یو ریکوست یو فیل دی سپیشل ټیک ټاک والا ته فیسبوک والا ته یوټیوب والا ته چې تاسو راشه د دوی د افر زر ته زر چې کم دی تر لاسه کړئ مننه شکریا ډیر مننه خوشاله اوسې جی تاسو ډیر زیات شکریا د کیمرې نشاد چې کم ملګری دا تاسو ټول ټیم ډیر زیات مننه دا کو چې تاسو داسې موقع باندې ځان راورسو خبره به خوراک نه شروع کو فوډ او چونکه نن سبا کو خیال هم کړی زیات تر خلق کوشش کوي چې موږ پاسپورت کولا کو کنه پاسپورت د ډېر زیات توجه خلک ورکړي هر یو سرمایدار سړی دی بس پاسپورت وټره کولا کړي خو چونکه مایه داسې سیس دی کنه چې دا نه بوج راوري او دا بلکې صحت د پر ډېر زیات مفید دی او موسم هم داسې راغی چې موسم یخ دی کنه مطلب جمع دی نو مینوال ته بار بار دا وایو چې خامخه راځي مایه خوري خو د دې زیات څه خامخه دی وایي چې موږ په شرشمو تیل کې پخو نو هغه دبا خواسم تقریبا چې ساري خوړلې دی او 3000 نه خبره اوسه را شرشم متیل کې به کېدی شنورم ذایقه داری په اخر اخر کې به تاسو سره ټیم ز نه ځای کوم او تاسو سره مینوال ته به کم دې س ډالې کو یو شیر نیمه او وې ستر کې داشنا په ما خوږی لګي او بریک سره مې ډبل اشاره لګي کنه او آیا ته بڑی دور سے کاتا ته باتینګنه آیا ته بڑی دور سے کاتا ته باتینګنه د شپې چې کټ تخې جم نه ملکوم به یو مانګونه نو دین علاوه یو بل شیر وختي مې وي خو الټه مې وي اوس سیده وي مګا نه اوري وې کومې سر قلم قلم شي مې غواړم
او کو دخمن میټول علم شي مې غواړم او زندگی بغیر خوراک نه تیریږي او کو خوراک زما شلغم شي مې غواړم هر حالت کې غواړم ادم مخکې چا واده بس جوړ کړو خو ما مې ته کنورټ کړل کنه چونکی موقع داسې راغنم چې لکه مې پکې د مې ذکر پکې دا ضروری دی ځکه چې شجر سه ببیا ډیر خپي و چې زمونږ ذکر دی پکې ونه وکنه کسکر مې پیل کړی دی او نو ټول ملګرو ته دا خواص دی چې ګوجر غړې د نږدې تاسو د ټول راتلو لار ده وزټ کوي او د دې چینل چې کم دی در سره خامخا پی چینل دا خامخا سپورټ کوي ځکه چې ماشاءالله سره دی ډیر مهنت کوي ډیر سټرګل کوي او هر موقع لزان رسې نو دی خامخا چې کم دی سپورټ کوي شیرینګ ولا کوي او ګروپونو کې ډیر زیاته مننه یو جهان مننه لو یو آل ثانک یو سو مچ ربانی الله کوشش وکوم چې دې پښونم تاسو سره یو ریکارډ کړم خو عبد الحکیم صاحب ټول نړم بیا شکریا ده کوشش لوټل ډیر مننه لم خوشاله کا او زه خو دې زما سیمه ده زری مېرمنو ته هر کله وایم ربانی ټول بار کې ستاسو سره سنگین سنگین پیشن زما په خیال چې سجی پوینټ ده کنه بس ټول ته اپر ورکو چې راشي یو اپر خو سوشل میډیا لپاره ده او کله شي زرانه شه منو زم ما په دې خپل فیملی ممبر لو دي ملګرو لا اپر اور کومه چې درې میاشتې زم ما برکان فری دن ان شاء الله چې سو کوم راځي زم ما سره نه خوري ماشاءالله ها در تو وای عبد الحکیم صاحب دوی چې کوم افر ور کنو اس غنه آیا دې کی دومره غټه دا چې مطلب دا بری بیر اثر کی کنه دا ډیر ګران نه دا نه زړه غواړي بازي وخت کی پیسې ډیر خوځل نه بازي وخت کی زړه غټي هو پیسې نه نو خبر دا چې زړه غواړي باقی ارس اللہ تعالیٰ کی نور زمین فختانہ ٹول سیما مل مدوس خاص کردہ علاقہ دا سے اصل کی مل مدوس تر اوبل خبر دا کنا چنن سبا کم روزگار ہم دے کنا دا زیادہ تر بس سوشل میڈیا بن چلی گی نو پدی وجہ دی دا پر ور کڑے ہم دے جی جی د عبد الحکیم صاحب هم ډیر مننه دغه سو خبرې موږ سره وړاندې کی لالا ناس چې د پسند کې دغه شخصیت چې پیژندل شوی شخصیت د میډیا په لار تاسو بار بار کتلې دي او ریدل هم د ټول نړۍ بیا تاسو شکریا ده کوجی ډیر مننه الله می جاتو کوي ثانک یو اجی دی هوټل بار کې ستا سرات لري دغه یو حسد ویو کده یعنی کبان بدل ته پخېږي بیا به خل خوري او دوی دا مو ویچ یاره په شړسمو کې پخېږي سګنه یاره زبرته دوی هم چې ما وقرب خو دی هوټل ته تقریبا دوه دریو کال ناراض ایشانن فټتا دا نه نه جی لکه نن نالو دا وګورو که خیر ځای کو وګورو ان شاء الله دوی ته مونږ دا ریکوست کوو چې ځای کې تاسو خبر کوي چې خلک راځي او د مردان خلک دا د دې ځای کې نه خوندونه والی او د دوی به شکریا مونږ په دې مدا کو چې کم خلک روزګارونه شروع کوي او بیا د غرنګ ساران دا ګلان دا ټول یو ځای کې یو دلته کې یو محفل ته ساس کی او زمونږ یو بل سره ملاقات وشو د دوی کم خلک روزګار شروع کوي دا کوي مونږ شکریا ادا کو او کم خلک دا پروګرام ګوري هغه ته مونږ وایو چې دغه ګلان دا ستاران دا قرب دلې عبدالحکیم صدا بهار محمد نائب یا شجر منجن ماما دا تاسو غونډه کې خلک برازي او دلته بنا شي دوی سره بس تاسو ملاقات هم کیږي ان شاء الله مونږ هم راځو کوشش وکړو چې دلته کې کانې لزان لرسو بس دا خبرې اترې دي او د مردان خلکو او د قوی شاتوم را ایر ډیر خلک دي سواد ملکان دغه شهر تم جی دا چې مردان تر راځي نو ته مونږ وایو چې تاسو راځي او دلته کانا کوو ان شاء الله تاسو به ډیسکاونټ او تازه پیش به تاسو ملاویږي ډیر مننه ثانک یو سو مچ نورم بي شکريا قاري صاحب السلام عليكم جزاك الله خير ډیر مننه تاسو یو جهان الله مو خوشاله کې څه غنه کاروبار دی دا یو کاروبار دی روزګار دی حلال دی مبارک ستا صورت نو ماشاءالله ډیر خولې خبره ده کاروبار پکار دی او حلال کاروبار پکار دی نو آیا شجر صاحب دا پوائنٹ کو لاو کړی دی دا فش دپاره او سجی دپاره هم نو زما چې څومره کتون کې ملګری دی هغه ته درخواست چیلته ضرور وزټ وکړي او خوندې او مزونه ته واخلې سوري مزه او خوندونه ته واخلې په ضلع مردان ګجرو غړی شرمخان پل سرا دی هوټل پرانستو شو چې دغل تبا د سردریاب تازه میان پخېږي ژمی را روان دی او د کبانو د خوراک شوقیان او ضرورتمند ډیر وي که څوک هم د مردان د دغې ګجرو غړی په سیمه چکر وخی نو ضرور دی په فرهاد پیش سنټر کې حاضری کوي سنگین این فرهاد پیش سنټر یو اپر هم ورکړی دی چې د یوټیوبرانو ټک ټاکرانو د فیسبوک پیج لرونکو دپاره خصوصی رعایت په دې شکل کې چې په فیسبوک یا په ټک ټاک یو لاکھ فالوور لري یا مونیټایز چینل باندې لس زره سبسکرایبر لري دغې ملګرو د پاره باد بالکل په دغې هوټل کې خوراک فری وي سنگین این فرهاد پیش سنټر ګجرو غړی شرمخانو پل کولی شي چې لاړ شي د دغې آفر نه خوندونه واخلئ
کچری سوک یوټیوب فیسبوک یا ټیک ټاک نه لري داسې د هم چکر وخی او دغه په شړشمو کې پخښوي قبانو نه د مزه واخلي. د سوشل میډیا نوې ستوري آیا شجر دغه ملګری راغوستی وو چې د هوټل د فرانستې په وخت یو ښکلی پروګرام منعقد کړی وو. وایس اپ پاکستان دستور ټی وی